نحمدہو و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم د ټول نمخ کې د بریمخول قوم د اغه مشرونه چاچه د دغه درناوی د دغه اتفاق و اتفاق او پروگرام جوړ کړای دی بیا دغه سره سره د مامیت خل کوم د باکی خل کوم د کوبل خل لارو بار دواړ چې څومره ها د شمالي وزیرستان وړه غاټ کومینه دی بیا خصوصي د میجو ورنه امزای مسجد دلتا په دغه میدان کې چې څومره غ مشرون ځوانون دی د خپل طرف نه و د قطر پښتون کمیونټي څومره غو مشرون دي ځوانون دي دغه طرف نه مو سره روغلی ملګری دي دغه طرف نه مننه کاو د زړه د تال نه سلام پېښ کاو السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو اکینا نه زن ډیر جوتا خوشحالي مخصوص کاو چې مو کلا و داغه غونډه ته ولیدل مو ته تیر وخت لکه څنګه د نن نه شل کلا مخ کې چې د میر د دغه مشرونه اتفاق و اتحاد و خو زه بیا چې پاک یوه واجه دا وه چې د مشر او د کشر په منځ کې لږ کې احاد و نو هغه اتفاق ډېر خوندوار و چې کله هغه د مشر د کشر په منځ کې معاملې هغه احد چې کوم دی ختم شو سره ټاچ شول د هغه واجه نه د شلو کلو نه د ننه ورځې پیره د میر وزیرستان د میر مشر لکه بقدر شو د میر په اتفاق کې پر خورغای میر ډېر به خوندوي خو نن یور بیا په حقیقت سره زه نن ډېر جوته خوشحالي مخصوص کاوه زه ویای چې د څلوېښت پنځوسو کلو نه وو و داسې نمونه غونډه او داسې اتفاق چېرې غنه وي رغلی لکه د نن چې کوم ماحول راوندی نو میر څه پر اپاشار دو چې میر ټول په اتفاق دا داو کی چې یا الله د میر دا اتفاق دا غاز برقرار وسوته خو زه صرف یو خبره کوم په دغه قطر کې یو خپل نه و بیا پخا کې انجینر دا د ممل غراي و مو تپوس و نه وګه موږ د سمره خپل دی هغه خو چې دوه میاشتې تنخوا نه کو ویر وال برتا بیا ډارک هغه ارتال کو دا تاسو سره خبره دو چې شپږ اتمه میاشت تنخواه نه ورکوئ او دغه خل چې کوم دی دغه ارتال نه کو بیا هغه وخندل دی چې میر یو انتظام ورته جوړ کړی دی موږ چا څرنګه دی دی چې میر پنځه کسونه استلی دي هغه په د اوته نظره کسون کې صرف ګرځي نو هغه کسون کسی چې کیم سړی اتفاق جوړوي کیم سړی دغه د پوره غونډه جوړوي شهر میر ته تنخواه نه دی ورکړی بیا میر هغه کاس په وخت روانسي سټ ته کې ویلاږي نو د هغه واجه نه میر په کپنې کې ارتال نه جوړېږي چې کله هغه میر په پوه شي چې یاره یس خبره غونډه په اتفاق شوه بیا په ناس میر هغه تنخوې ورکې نو د دغه خبر نه تاسو نقل وایئ چې میر تاسو دپاره په چار دو چې میر تاسو کله هغه یو میټای شي کله هغه د میر تاسو په منځ کې داسې خبره نه درېمي چې په هغه کې میرسوس بے قدره وي میرسوس بدرنګ وي میرسوس بے قدره کېږي نو د ټولو نه مین خبره دغه دو چې میرسوس ته اتفاق بشر دی زه نن دغه خپل مشرونه ډېره جوته شکریا ادا کوو چې زه یې موږ ته درناوی وکړه د مو قدر یې وکړه د مو عزت یې وکړه خو د یوه خبره دو چې هېڅ ته دا نه وي یو کم عقل سړی وي چې کله هغه دته څه قدر ورکو او دا وی اشاره ز قدرمان یو قدرمان هغه خلک وی چې څه قدر ورکو تو څه الله فق دغه څه قدرمن لري الله مو دغه څه ژوند دی درا ز خپل د ځون خبره ده درته کو چا د مشرونه متال دی یا چې د کل یو ز د مرخما وزا زکا په اسلام آباد کو زکا په قطر کو خو ز دغه خوبره دغه مشرونه دغه وزیرستان بچایو چې کومه نمونه خدمات عمو باندې کېږي که دلته وي که په بهر ملک وي زه تبې دوډ یم ته او داسې آرډر کوي لکه آر یو مشر چې خپل بچی دا کیسه بقیه زه د تاسو ډېر
زاد تو سره تم نو خلا مسرونه خپل خبرو کو خو زاد اور چیز می سپر په بارا کې صرف یو خبره کو چې دلتا پاکی پکی کې د میش ډیر کومینا دی خو زاغه خبره پاک نشته صرف د میش په وزیرستان کې زاغه دو چې یو سړی و غزي کې و شل کولا تیر کو خو چې کله شل کولا بعد کینسل چې زلا ته روشي نو د هغه سره چې کله هغه یوسف کې توب کیږي لکه هغه سره ډېر زوتای کیږي زه ویایه چې دغه مشرون په هغه خبره باندې لږ کې غور وکړو د دغه خبرې یو یوارو یو روبوسي چې یو سړی سل دېرش کوله مثال دغه چې خپله فیملی یا دېر څلوېښت کسون وچه بهوي ویسوتي هغه نه بعد دای روشي دای بیا هغه ځي کې لبېزني یا د ده سره داسې نمونه یوسف کیږي چې هغه ټیک نه وي زه بیا چې په دغه باندې دا مشرون مکمله یو داسې فیصله وکړو چې پخ شکر باندې د دغه انصاف میلاویږي لکه به اندر راکومینه کوي الله مو قدرمن لاره خوشحالو سې ډېر تمونه وخل حاجي صاحب لکه څرنګه تاسو ته پته وي چې زه په قطر کې د آل پښتون کمیونټي مشر یا هیډ یا بیا هغه دي کې د قطر خپل یو قانون دی د هغې قانون په مطابق د قطر داخلي نامو ته سرټیفیکټ میلا شوی دی د آل پاکستان کمیونټي مشرې متر وکړی دو بیا هغه ځي کې د مو دفتر دی وخت دفتر ته مو ته په ورځ کې زه صرف مو خپل پاکستانیو ته ټیمر کړی دی گایز دوه گھنٹې دوبیگا دوه گھنٹې نو دا گایز دوه گھنٹې کې مو ته تقریبا دوه دوه نیم سوه پاکستانی نرسي دوبیگا دوه گھنٹې کې مو ته دوه دوه نیم سوه پاکستانی نردرېمي نو په هغه کې چې څومره د مونه کیږي زه د هغه خلکو خدمت کوه مو یې کړی دی زه بیا هغه دا ویایه چې انشاءالله مو خپل ځون چې کوم دی و خپل قوم ته و خپل مشرون ته و خپل ځوانون ته وقف کړی دی چې څومره هغه د مونه خدمت کیږي زه به کوه او بقیه انسان په واس ګناهګور دی